السلام علیکم دوستان، زم تاسو سره اختر منیر د پښتو آی ټی ټیوټوریل طرف. په تیر ویډیو کې موږ د ایلیمنټر مختلف ایلیمنټس ایمیج ایمیجز او ویډیوز او ایډیټر او ټیګ هډلاین وغیرہ او د مختلف ایلیمنټس په اړه خبرې تاسو سره وکړلې. امید لرم چې تاسو پوه شئ. که چا زما هغه ویډیوز نه وي کتلې، نو تیر چې زما کوم د ایلیمنټر په اړه کومې ویډیوز دي هغه ویډیو تاسو وګورئ چې په دې کورس باندې تاسو مکمل پوه شئ. اوس په دې ویډیو کې به موږ د ویب سایټ په اړه خبر کوو، کوم چې ډیمو ویب سایټ وي، چې مطلب تاسو یو کلاینټ ته ویب سایټ جوړوي نو مختلف قسم تیم چې کوم دي نو هغوی خپل تیار ډیموز ورکوي، چې په هغه ډیموز کې د ویب سایټ ډیمو وي، مطلب تیار ویب سایټ پروت وي او په هغې کې تاسو د خپلې مرضۍ لږ ډېر چینجز وکړي او هغه تیار ویب سایټ تاسو ته ملو شي. نو یو فری ډیموز وي، یو پیډ ډیموز وي. فری ډیموز کې چونکې آپشن کم وي، صرف یو شارټ قسم ویب سایټ پرې تاسو تیارولی شي چې وړوکی ونته بزنس وي د هغې دپاره. او پیډ ډیموز کې بیا تاسو سره ډېر زیات آپشن وي، هغې کې تاسو د خپلې مرضۍ هر قسم چینجز تاسو کولی شي. نو فری ډیموز کې تاسو هر قسم چینجز بیا نشي کولی. بعضې په فری ډیموز کې هم داسې راشي چې هر قسم چینجز پکې تاسو ته الاو وي، هغه د ډیولپر پورې کار وي، کوم انجینیر چې تیار کړی وي چې هغه پکې آپشن لاک پرېښي وي یا انلاک پرېښي وي. نن به په ویډیو کې موږ په ډیموز په باره کې خبره کوو چې څنګه به تاسو بالکل یو تیار ویب سایټ خپل لوکل هوسټ ته څنګه امپورټ کوي او په هغې کې لږ ډېر چینجز وکړي او تاسو هغه ویب سایټ تیار کړئ. نو راځئ چې سټارټ واخلو. دا موږ چې کوم زوړ ویب سایټ تیار کړی وو، نو د ټولو نه لومړی به چې دی نو موږ دا ویب سایټ د دې ځای نه مکمل ختم کړو. دا به واشو. نو د هغې دپاره هم طریقه ده چې پلګنس ته به موږ راشو، څنګه چې تاسو ما مخکې وړاو کړی وو، او ډبلیو پی ریسټ پلګن چې کوم دی دا موږ اکټیویټ کړو او اوپن ڈبلیو پی ریسٹ ٹول رو مونگا آن کو. او دلتا با مونگا راشو لاندے ریسٹ بگل دلی ٹائپ رو ریسیٹ سائٹ باندې موږ کلک ریسیٹ ورڈ پریس. بس مونږ لاګي مو اوس په مراجعه واپس خپل ویب سایټ ته او دا مونږ ریفرش کړو. دلته د مونږ ارسه وړاو شو، واپس مونږ راشو اپیرنس. اپیرنس کې مونږ تیمز ته او دلته چې مونږ سره کوم زمونږ آسټرا تیم وو هغه تیم به موږ د دې ځای نه اکټیویټ کړو. واپس موږ راشو ویب سایټ ته، دا موږ ریفرش کړو.
زمو تین چې کوم دی دا اکټیویټ شو اوس په واپس را شو پلګینز ته پلګینز کې چې دا موږ سره کوم پلګینو ایلیمنټر او کلاس ایډیټر دا ډی اکټیویټ شي نو دا دواړه موږ اکټیویټ کړو اکټیویټ شي خپل هوم پیج اوپن کړو واپس او پلګینز ته راشو او ډبلیو پی ریسټ چې موږ سره کوم پلګین دی کله چې موږ دې باندې خپل کار کوو دا موږ دې ځنه ډی اکټیویټ کړو دا موږ سره وشو بل به موږ راشو خپل میډیا لایبرری ته میډیا لایبرری موږ چیک کړو که دې کې چېرې موږ سره داسې څه فایلز وغیره پاتې شوي چې هغه کوم زموږ استعمال نو نه موږ دې ځای نه ختم کړو دا دې ځای نه الریډي ختم شوي دي اوس به موږ واپس راشو پلګین ته او پلګینز کې هر تیم لپاره چې کوم خپل ډیموز وي نو هغه د هغې لپاره چې کوم خپل پلګین هغه ډومیټک چې کوم پیډ تیم وي نو په هغې کې خپل یو سیټنګ راځي چې هغه دلته په سیټنګ موږ سره پروت وي یا ټولس کې او بعضې فری تیمز کې هم داسې راځي او چونکې موږ دې ټایم کې آسټرا تیم انسټال کړی دی نو آسټرا تیم والا او د خپل فری ډیموز لپاره جدا یو پلګین تیار کړی دی نو هغه پلګین به موږ اول انسټال کړو موږ راشو ایډ نیو ته او دلته که موږ هغه پلګین سرچ کړو آسټرا سټارټ سایټس نو دا موږ سره راغی سټارټ اپ ټیمپلیټس دا به موږ دې ځای نه انسټال کړو انسټال شو او اوس به موږ اکټیویټ کړو نو دا آسټرا سټارټر ټیمپلیټ پلګین موږ سره اکټیویټ شو ډیموز ته راتلو نه مخکې یو بل اهم خبره تاسو ته کوم بعض ټایم موږ سره زموږ چې دا کوم پلګینز دي د دې موږ سره نیو اپډیټ راځي مطلب داسې نوي فنکشنز وغیره په دې کې راوځي د هغې اپډیټ راځي د دې پلګین د پاسه به په ریډ کلر کې لیکلی شي 1 2 3 مطلب په دې پلګینز کې دننه موږ سره په یو پلګین کې یا دو پلګین کې موږ ته ویي تاسو سره به کې نیو اپډیټ راغلی دی نو دلته چې کوم پلګین کې مطلب اپډیټ راغلی دا کلاس اګریډیټر مطلب د دې نیو اپډیټ راشي نو دلته به ورته مخکې ته لیکلي اپډیټ ناو هغه اپډیټ ناو دې ځای کې یا دې ځای کې لیکلی شي اپډیټ ناو باندې موږ کلیک کړو نو دا به اپډیټ شي نو نیو اپډیټ چې کله په پلګین کې راشي نو هغه موږ له لازمي اپډیټ کول پکار چې کوم نیو فنکشنز وي پکې هغه موږ سره دلته کې راځي بل چې موږ کوم ډیمو وغیرہ انسټال کړو نو موږ سره په سیټنګ کې یا ټولز وغیرہ کې دلته خامخا په یو ځای کې راشي اپیرنس کې وی یا په ټولز کې یا په سیټنګ کې دې ځایونو کې موږ سره موجود یا بهر دې ټیپس کې نو موږ سره اپیرنس کې آسټرا آپشنز یا سټارټر ټیمپلیټس سره موږ ټیمپلیټ انسټال کړو موږ راشو سټارټر ټیمپلیټس
ټیمپلیټس ویلی شي د ویب سایټ پورا شکل صورت چې کوم یا چې کوم ډیموز ورته موږ وایو پورا ویب سایټ د ټول نه لومړی دل تم ته وایي چې پیج بلډر تاسو کلیک کړئ چې کوم تاسو هغه پیج بلډر سلیکټ کړئ کوم چې تاسو استعمالوئ موږ د ایلیمنټر استعمالوو نو موږ په ایلیمنټر باندې کلیک کړو मतलब हाँ डेमोस कम डेमोस ये द एलिमेंट रूप थ्रू वाने एडिटिंग पावे की न दा बोस मुंता आग टेम्पलेट्स चे देना रोज चे देगला और फल जमुन ची कम पेज बिल्डर दे आगम द डिजाइन अभ्या चेंज को वाले हम शु اوس دا د کم د پاسه چې موږ ته ایجنسی لیکلی شوی دی نو دا پریمیم دی پریمیم مطلب دا کوم چې کله سټارټ تیم موږ په پیسو باندې واخلو نو په هغې کې به دا موږ ته بیا الاوډي دا موږ بیا امپورټ کولی شو او کوم باندې چې د پاسه ایجنسی نشته نو هغه تیم موږ ته فری دی هغه موږ استعمالولی شو نو دې کې مختلف قسم داسې تیم دي د خپلې مرضۍ تاسو هغه چیک کولی شئ او سیټنګ ولا موږ کولی شو او دې کې موږ یو تیم خوښوو مطلب زبا دا سٹور والے چې کوم تیم دی یا بل را واخلو ग्राफिक्स ग्राफिक्स वाले को के निश्चित है और सिर्फ उस्ताद को ये दोबारा दे जो कम बाकी वो उस्ताद सोच कम टीम भी आपका और यहाँ टीम बता सो जाने भी असर चाहे दा वो देखे चीजें न पसंद हो टीम जी आपका तब जाए डिफरेंट के साथ बनेट स्पीड वाले में चूंकि मास सर दे टाइम यूट्यूब अपलोडिंग उम्र वान देने स्पीड दे टाइम की लग स्लो दे दा टीम बजो अपलोड कम पदे वाले बजो क्लिक कम او یا دا ارگینک دا سٹور والے دینا سٹور والے کو ڈیٹا لگ زیادہ تبھی مال دا سی تیم پکار دے چی آغاز لگو ہیوی نیوی دیکھ با ڈیٹا ڈیر زیادہ تبھی دا یوگا انسٹرکٹر والے جو امپورٹ کو نو دیوانے میں کلک کو نو بعض ٹائم کچھرے موں دا سی یو ویب سیٹ امپورٹ کو چاہی کی دا سی پلگنز پکاری کی چاہ پلگن موں سر انسٹال لیوی نو موں سر بداغی پلگن آپ شنوم رازی چی دا پلگن تاسو ور سر انسٹال کے ناغب موں گا انسٹال ہو وہ زلدہ کی جمہور سر کم پیج سے لکھتے ہیں مطلب دے ایبورڈ می پیج تے نصر تاس امپورٹ گئے کلاسز والا گیٹ فیٹ والا اپلیکیشنز والا اور یا ہوم والا ندل تو تاس امپورٹ والا منگوائی چھو منگا پورا ویب سیٹ امپورٹ کو نو امپورٹ کمپلیٹ سیٹ پانے منگا کلک نو دلدہ دار منگ سر ڈیلیٹ اپشن لازی کا چھرتا سر زور دا سی چیز نیو ویب سیٹ ویچی دینا مخی تاسو امپورٹ کردی وی او غست تاسو نیو خوخ مطلب دا ویب سیٹ ما امپورٹ کو دا زمانه دی خوخ زبل بیا امپورٹ کو لوارم ڈیلیٹ اپشن بانی بزا کلک کنو ما سر چی کم زور وی نا آغا زور با ما سر ختم شی او امپورٹ کسٹومائز سیٹنگ دی ویجٹ چی کم دی انسٹال ریکوائرڈ پلگنز وی چی کم پلگنز وی ابون سر دل تکی راشی آغا پلگنز با اٹومیٹک انسٹالی کی پا دیکھ دیکھ دا آپشن شتا چیکن پلگن دیتا اس پا کار دی غیر زمان ہیڈن ساتھ لی دی فا دائی چونکہ دلتا ہیڈن کردے مونگ انچیک کولی دانشو زکا چی
دې کمپلاینس په کاری دا به دا لازمی انسټالوي امپورټ کانټیکس امپورټ باندې به کلیک کړم دا اوس موږ سره د دې چې کوم پروسس امپورټینګ روان دی نو دا د نیټ سپیډ باندې منحصر وي نیټ تاسو سره تیز وي نو دا په سیکنډونو کې وشي دې ټایم زما سره اپلوډ هم روان دی نیټ سپیډ لږ سلو دی نو دې باندې لږ ټایم لګي ویډیو زه په الحال چې دی نو لږ سټاپ کوم امپورټینګ ختم شي نو بیا تاسو ته زه واپس راځم امپورټ آپشن موږ سره چې کومه ختم شو دی ویب سایټ امپورټډ سکسسفلی ویزټ سایټ ویزټ سایټ باندې موږ کلیک کوو دا زموږ چې کوم ویب سایټ وو کمپلیټ ویب سایټ موږ سره ویب سایټ موږ سره تیار درته کوم فورټ شو دا ویب سایټ موږ سره راغلی اوس د خپلې مازی په دې کې موږ څه چینجز کول غواړو مطلب دا د یوګا لپاره دی موږ بل څه ستاړول غواړو نو دې لپاره موږ دلته نو وغیرہ چینج کړو هغه چینجز موږ د ایلیمنټر په تور باندې کوو موږ چې په کوم پیج کې چینجز کوو مطلب زه په دې هم کې چینجز کوم اول به هم تراشم کو سره بورډ کې چینجز کوم اول به زه هغه پیج ته لاړ شم ایبورډ می په دې کې زه چینجز کول غواړم نو اول به زه دې پیج ته راشم د دې نه وروسته به بیا چې دی نو زه دلته ایډیټ وت ایلیمنټر باندې کلیک کوم زه په الحال په هم کې تاسو سره چینجز په باره کې سره بلوک ډر شارټ خایم باقی به تاسو خپلې مرضۍ سره سره پوه شئ نو چینجز به تاسو کولی شئ زه هم تر عالم ایډیټ وت ایلیمنټر باندې به زه کلیک کوم دا موږ سره زموږ چې کوم ویب سایټ دی په ایلیمنټر کې کولاو شو ایلیمنټر کې د نومه آپشن موږ سره کولاو شو ایلیمنټ چې کوم تاسو ته ماټول کړی اوس دلته دا تاسو ګورئ په مختلف سیکشنز کې چې کوم دی نه دا تیار شوی څنګه چې تاسو تمہارا سیکشن وغیرہ په باره کې ویډیو بټنز په باره کې مې تاسو ته ویلو او بل چې دا موږ سره کوم هیډر دی نو دې هیډر کې له تاسو ماوس وړه نه دلته کې په دې کې څه چینجز نشي کېدل مطلب کوم سیس ته چې دا سیکشنز راځي نه او سیکشنز کې د نن مو چینجز کول شو کوم رو وغیرہ ته چې دا سیکشن نه جوړیږي باغې ته مو چینجز دا ایلیمنټر په تور نه شو کول هغه مون تاسو چې کوم ما کسٹمایز ویل کسٹمایز یا د تین سپل آپشن درځي چې هغه مون سره په دلته کې پروت دی نو دا غیزه نه چې در موږ یا تیم اپشن گزار یا په اپیرنس کې د کسٹمایز هم چې دا نه کولای شو نو په فوټر کې او په هډر کې چې کله موږ څه چینجز کوو مطلب د فوټر کې دا زموږ فوټر ایریا ده نو په فوټر کې او په هډر کې چې کله موږ چینجز کوو نو دا موږ د کسٹمایز نه کوو اوس مطلب موږ تصویر بدلول غواړو نو په دې تصویر باندې موږ کلیک کوو دا چونکه دا تصویر موږ سره لګېدلی په بیک ګراوند کې فل امیج نو دا فل امیج کې چېرې موږ بدلول غواړو نو په دې ډاټس باندې موږ په دې هډر سیکشن باندې موږ کلیک کوو سټایل ته وراشو او په سټایل کې دننه دا موږ سره دا تصویر لګېدلی چینج امیج باندې موږ کلیک کوو هغه امیج موږ سره دلته کې بدل شي بل دا موږ سره چې کوم هډلاین دی که چېرې دا موږ بدلول غواړو دا هډلاین ما کلیک کوو او دلته کې زور ته لیکو دلته کې اتوماتیک راغلی دا شان موږ چې کله پیراګراف چینج کول غواړو په پیراګراف په سیمپل کلیک موږ کوو او دې ځنه په ټول سلیکشن اخلو دلته چې په کوم لیکل وي هغه وکړو او سټایل کې تاسو ته ماوی ټایپوګرافي کلرز وغیرہ د فونټ د دې فونټ سټایل او کلرز وغیرہ چې سوي دا موږ د
سٹائل نمبر چینج کو بٹن چې کومه کوم چینج کوو نو په دې بٹن باندې مونږ کلک کو او هغه مونږ دلته نو کلک کو دا بٹن اوس سره لینک ول غواړو دا غي لینک کوم مونږ دلته ورکو آیکن ور لور کو آیکن دلته نو مونږ ورکو ول شو دا شاندار مونږ سره چې دین هغه سپیسر ایریا چې دین ورکو دا مونږ سره دمر گیپ په دې کې پرېښو دا شاندار مونږ سره دا درې سیکشن جوړ کړی دا دوی مونږ سره خالی پرېښو دي دلته کې مونږ آیکن چینج کوو نو په دې باندې مونږ کلک کوو دا دلته کې دی کسٹم آیکن هغه سره کسٹم مطلب دی خپل راغ سره د دې ځنه آیکن لایبرری تم تاسو تلی شئ او دلته تاسو خپل آیکن مطلب لګول غواړئ نو دې چوز ایمیج باندې کلک کوو خپل ایمیج به تاسو راواخلي او که چېرې دلته نه بې لګول غواړئ نو دا مونږ دې ځنه ډیلیټ کړو او واپس مونږ دلته راشو آیکنس ته کوم چې مونږ سره دلته دا آیکنس آیکن ڈال دلتے کراڑو اور آئیکن دلتے مولا چینج دلتے دی ٹائٹل چینج کو لوڑو ندا سمپل دلتے من کلک کو اور دی جنم کو ٹائٹل بدلو لشو دا وشن دلتے ندا پیراگراف بدلو لشو دلتے ندا آئیکن چی دنم گا بدلو لشو چوز ایمیج دا دی خپل لگو لدی کچھرے من گا دا خپل مرزے لگو لوڑو ندا من گا دی زینا ڈیلیٹ کو ریمو گے کو اور مخ کا آئیکن نمون آئیکن زراؤڑو کم آئیکن چی تا اس ما دلتے یاد کو دا موږ ډېر ګڼ راکو دلته او دې ځای کې آیکن لګولی شو که چېرې مونږ دا بای ډیفالټ په دې آیکن کې دننه کوم آیکن زی هغه استعمالو نو هغه مونږ دې ځای چې دا شان دلته نه دا ټایټل چینج کولی شو دا وغیرہ مونږ څو چینجز کول غواړو هغه به مونږ دې ځای نه او دا شان دلته کې دا ټایټل او دې کې چینجز دا کول غواړو دا لوګو سی نو دا چوز ایمیج په تر باندې مونږ کولی شو نو په دا طریقه باندې سمپل صرف کلک کول دي او چینجز کول دي کلک کول دي او موږ سره دلته کې چینجز کول دي دا شان دلته دا ایمیج چینج کول دي نو دې ځنه چینج ایمیج او ټایټل او دا شان دا پیراګراف او کلک بٹن باندې دا شان دلته کې موږ دا چینج کولی شو او کوم چې مکمل دا یو رو یا کالم ډیلیټ کول غواړو نو دې کراس نو موږ هغه باندې ځکه کلک کوو او دې ځنه ما اوټومیټ کو ډیلیټ باقي دا فوټر پاتې شو نو فوټر کې دې کې اوس موږ چینجز نشو کولای دا موږ د کسٹمایز نه کو نو فوټر او د هیډر په اړه کوم په نیکس ویډیو کې خبرې کو امید لرم چې تاسو دا ویډیو خوښ شوی دا ویډیو لایک کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ او که ذهن کې بیا هم څه سوال لاندې کمنټ کې تاسو کولای شئ خاله باندې خوشاله اوسئ د الله په رحمت